اختر حوالے سره خبر کې خاول ممتاز یوسف زاده صاحب یو ډیر ښه کارکون دی دلته په دیار خیر کې د خلکو خدمت کوي اختر مبارک تاسو جیم ډیر ډیر مبارک شي او زه خو په افغانستان پاکستان دنیا کې په هر ګوټ کې چې کوم ځای پښتون دیار دی هغه ټول ته د لوی اختر مبارکي وکوم او ډیر خوشاله یو څنګه په دې پندال کې ټول پښتون را غونډ شي درانه درانه او ډیر د دوانو غاړو را جمع شوي دي زمونږ دا خوښ ده چې په دنیا کې کوم ځای پښتون شي په امن او په اتفاق سره ډیر مننه ډیر مننه وکاس صاحب یو میسج به ورکوئ ځکه چې د خبرونو انداز کې نن د خیبر پروګرام دی او د اختر ورځ ده دا وخت ته ټول خلک ګوري نړۍ په ګوټ ګوټ کې د اختر ورځ مانځل شي پاکستان کې خو سبا اختر دی دلته نن دی صبح ټولو ته چې کوم زموږ کتونکي دي که په پاکستان کې دي که په افغانستان کې دي او دلته چې په دې تالار کې کوم ناست دي نو ټولو ته د زړه له کومې اختر مبارکي او الله دې وکړي چې دا اختر د دې نیکمرغه شي او چې څنګه حاجي صاحب خبره وکړه چې په زموږ په دې سیمه کې په دې ریجن کې آرام راشي چې آرام راشي امن راشي موږ به ټول خوشحاله یو بیا خاص کر دا مسافر چې دی هغو ته بس مسافر لپاره به تاسو یو ښایسته غونته سندره ولګوئ او مشرف منګش راغلی نو زما خیر زما ډېر وخت دی او ډېر ښایسته اواز دی نو د هغه په اواز کې به ته ښایسته غونته سندره راغلی ډېره مننه بس د وکاشا صاحب دا فرمایش پوره کوو نزار یوسفزی صاحب یا درون پښتون په پښتو او پښتونولۍ مین نزار صاحب د اختر مبارکي درته ویمه ماشاءالله کالي هم ډېر ښه دي هوډ هم ډېر ښه دی د اختر ورځ هم ده څه په دې ورځ باندې زه په نړۍ کې میشت ټولو مسلمانانو ته د لر او بر ټولو افغانانو پښتنو ته مبارکي وایم او تاسو ته او ستاسو مشرتابه ته مبارکي وایم او یو وارې بیا دا ویاړ ستاسو د ویټي خیبر په برخه کې په یو داسې وخت کې چې خلک د لر او بر په منځ کې کرکه نفرت او ځانځانۍ خوروي تاسو د لر او بر پښتانه افغانان راوستل د یو چت لاندې هم کینول دا ډیر لوی ویاړ دی په دې وخت باندې چې ستاسو په برخه باندې شو دا اختر نه دی بلکې په اختر کې تاسو یو بل اختر را جوړ کړ ستاسو هم ډیره مننه کوم او د رولیکس والا هم ډیره مننه کوم چې داسې د پښتو د ټلویزیونونو سره دای سره دغسې مرسته دا دلته چې څومره ملي تجار دي پکار دي چې دې ټلویزیونونو سره مرسته وکړي او دغسې د لر او بر افغانان د یو چت لاندې ناست دي ستاسو ستاسو مشرتابري دا ویاړلې موقع مبارک وي خو یو دوه شعر دی چې مغل نه یم مغل نه یم چې د زخم ته به جاړم زه زخمونه پر هرونو کې رانغاړم او زه افغان چې کله سم شم په سمی شم د زرې زرې حساب به درنه غواړم ډېر ښه نزار صاحب ډېر ښه نزار صاحب مطلب وکړئ خلیل بنری صاحب ناست دی خلیل صاحب اختر په دې موقع بس و زه د خپل طرف نه او د ناستو د ټولو پښتنو د طرف نه بیا مسلمانان دا پروګرام ګوري هغوی ته د زړه د کومې مبارکباد ورکوم او اختر مو مبارک شه ډېره مننه ډېره مننه ستاسو د ټولو